عوامی نیشنل پارٹی مرکزی جنرل سیکرٹری میاں ابتہار حسین مردان پرسلت دورہ وکړه او مردان میڈیا ملګرو سره خبرو کې وویل چې زیاته ده تاسو ټول مونږ غریبانان خلک خدای شته چې روټۍ لې نو په روټۍ باندې ته شل ځل سوچ کې چې کور زما کسان څومره دي او روټۍ به وړم څومره نور خو پرېږده چې یاره غوښه خو غوښه ده یا مثلا چینی خو چینی دي دا روټۍ چې ته اوبو سره خورې یا چېو سره خورې چې نور څه نه کوې دا هم سړی په ډېر سوچ باندې وړي او هغه وایي نوره سختي به هم راځي نو چې په داسې غافل حکمرانانو باندې واوړې چې هغه ستا په غم باندې په خفګان په ځای په زخمونو د مالګه دوړی چې نوره سختي به هم راځي د دې نه به زیاته سختي سي یو بل به خلک خوري د ځنګل زمانه به وي یو بل به خورو هله به ژوندي پاتې کېږو داسې یو وخت ډېر په نږدې را روان دی چې د دې ناکامو پالیسو په نتیجه کې بیا ابتهار حسین وینا وه چې دا موجوده حکومت دا په تاریخ کې ناکام ترین حکومت دی او دا موجوده وزیر اعظم د غریبانانو دشمن دی او د مالدارو ایجنټ دی هغوی دا مطالبه کوله چې مهنګایي ورځ پر ورځ زیاتیږي مهرباني دې وکړي کم څیزونه چې مخکې په کم قیمت وو واپس دې بیا په هغه قیمت کې نوره مهنګایي دې نه راولي په غریب عوام دې رحم وکړي